بسم الله الرحمن الرحیم د تیشو دوپلر نه موږ تاسو د دیاستولیک فنکشن ارزول لپاره یو په کنستراکټیو پیریکارډیت کې یو موضوع پاتې و نو نورمال حالت کې موږ تاسو ویلې سه موږ تاسو کله سه انولس ویلوسیټی ګورو انولس ویلوسیټی په سپټم کې کتلې شي په لاترال انولس کې کتلې شو نو دلته کتلې شي د دې موجه رسمیگی سیستالیک او دو دیاستولیک رسمیگی یو ایزابر و یو ایزابر در موجه رسمیگی کلاس سیستالیک دیسفنکشن منسته رازی دیاستولیک دیسفنکشن منسته رازی ایزابر موجه دی منگو تاسی کچنی کیگی سی چوم را دیاستولیک دیسفنکشن پرمخزی ایزابر موجه کچنی کیگی خب عادی دوپلر کې سپلسیو دوپلر کې منګه سپیکټرال دوپلر کې ګورو التنو د دیوینې جریان د اوزاین بوتین ته د بوتین او د اوزاین تفاوت د فشار پورې تړلې ده سیستمره تفاوت د فشار لري هغه مره د فلوخه یې کنه نو په اول ګریډ د استوډیز فنکشن کې موجود ده سهولا په دویم کې بیرته نارمل کېدل په دریم کې ای موجه ډیره جیګه ولا ای ټیټه ولا ډیره صحیح ده او په انولس ویلوسیټی کې په تیشو دوپلر کې ایزابر چې څومره ګریډینګ زیاتیږي دا ایزابر د موږ تاسو کوچنی کیږي موږ تاسو ویل ک ای تقسیم د ایزابر کو نو دا موږ تاسو ته د الکتریکل دیاستولیک پرشر ښیي پلمونری کپلری ویچ پرشر راته ښیي څومره چې د عدد زیاتیږي هغه مره په پلمونری کپلری ویچ پرشر ډیر خو په کنستراکټیو پیریکارډیت کې بیا دغه خبره معکوس ده په کنستراکټیو پیریکارډیتس کې دغه خپله مایوکارد څه ده جوړ ده د مایوکارد شاته یو زخیم پیریکارډ ده دلته یو زخیم پیریکارډ ده دغه مایوکارد ځان د پیریکارډ په منځ کې نشي خلاصولی شاید بنده ده و دومره قوطي کې ده اوس مایوکارد چې غواړي ځان خلاص کړي د پیریکارډ یې نیسي دا ځان نشي خلاصولی دلته مایترال فلو سي ده مایترال فلو دریم ګریډ دیاستولیک دیسفنکشن رسموي صحیح دریم ګریډ دیاستولیک دیسفنکشن رسموي نو اوس د تشخیص تفریقې لپاره د دې لپاره چې موږ تاسو پوهیږو سي آیا په رښتیا مایوکارد دیاستولیک دیسفنکشن لري که د پیریکارډ له وجې نه استرخان نشي کولی نو تیشو دوپلر بیا ښه کار کوي که موږ تاسو د دې ویلوسیټي وګورو د دې جودار ویلوسیټي وګورو دا به ډېرې که دا جودار ویلوسیټي ګورې سیستول او دیاستول به د دې خراب وي په تیشو دوپلر کې خو که چیرې اسکیمی نه وي ریجنال والموشن او نارمالتي موجوده نه وي خو د ټول مایوکارد دیاستول یو شان دی سیستول یو شان دی موږ تاسو کو انولس ویلوسیټي وګورو دلته په کنستراکټیو پیریکارډیت کې مایوکارد جوف د سیزان نه شي خلاصولی د سیزان خلاصوي اوزین خواته نو انولس چې ده شاید اوزین خواته دلته فشار کم ده د سیزان ښه خلاصوي د سیزان نه شي خلاصولی جودر نو په دې کې دغه انولوس په کنستراکټیو پیریکارډیتس کې یا ویلوسیټي نارمل وي دلته که موږ تاسو انولوس ویلوسیټي وګورو یا نورمال وي یا د نورمال نه جګه وي په کنستراکټیو پیریکارډیت په دې چې په کنستراکټیو پیریکارډیت کې خو مایوکارد جوړ ده سیستول او دیاستول د دې به جوړي مشکل په پیریکارډ کې ده نو دغه قسمت نورمال موشن لري هم سیستول هم دیاستول انولوس دسه دسه سم حرکت کوي خو ځینې وخت معوضوي شکل باندې ډېر حرکت کوي مثلا دلته چې څومره پیریکارډ ټکی مایوکارډ دسه ځان خلاص نه شي کړی مجبوره ده معوضوي شکل باندې دسه ډېر ځان خلاص کړي دیاستول نو دغه انولوس ډیره استرخا کوي ماویزوي شکل
се цумра деде стърха дехвата дирей да пъде мана да се дълта майкар де фешар ланди да масалан е наров да ага пирикар де думра захим на да сей деде изабар нормал рази йобъл мариз да пирикар захама дир да пирикар захама дир да но аге ке изабар де мангау тасу деде на джиг рази یوبل مریض سی پیرکار ډیر زخم ده کنستراکشن ډیر شدید کنستراکشن لري نو آلته سی ته انولس ویلوسټی ګوري انولس ویلوسټی به ډیر جګر اسی ایزابر اوس نو کڅن کچیر منګو تاسو بیزلاین ګورو دی مریض سی ای تقسیم دی ایزابر کو دا عدد مثلا راغلی دا 15 سی مریض کنستراکټیو پیریکاردایټس ده اوس دغه عادت څومره کمیږي هغومره ورس پروګنوز ښیي په ریسټرکټیو کارډیومایپاتي کې بیا داسې نه ده که نه ریسټرکټیو کارډیومایپاتي کې څه ده نو ای د لف انتریکال استرخال ته خراب وي نو ای دی منگو تاسو دیر جیگ رسمیگی دیسلیلیشن تایم دیر لند ده سی دستی چوم را دیستوریک فنکشن دی خرابیگی ای موجه دی مایترال که دیر جیگ رسمیگی او برعکس سی چوم را استرخا خرابیگی ایزابر اغوم را کچنه رسمیگی پا کنستریکتیف پیرکارده ایتیست که دا ای خو تغییر نکه یه مسی جیگ ده سی ده نور بمپ سی جیگی گی خو آنولیز ویدیسیتی سی ده اگر دیری کی وس نو که ای تقسیم دی ایزابر کو اس کدا تقسیم دی دی کو کم عدد روزی سی نسبت کمی کی کدا تقسیم دی دی کو نسبت زیتی کی سی نو کنستریکټیو پیریکاردیت کی بیا دا ای پر ایزابر سدا د معکوس تناسب لري کی کمی کی شدید حالت کی څومره سی کمی کی هغه شدید حالت کی په ریسټریکټیو کارډم پتی کی ای پر ایزابر سی څومره دی 15 سونه ډیره ده هغه ورس پروګنوز کو ده دا یو استثنا ده پولمونری کپلری ویچ پرشر همدغه پولمونری کپلری ویچ پرشر کته بیزلاین ولری سم مثلا ای پر ایزابر 15 لاس ده او دا چټیږي سی څومره چټیږي ستا پولمونری کپلری ویچ پرشر به جګیږي معکوس تناسب لري سره د ایزابر موجه سی ده انولوس ای سی ده نه خو یو خو ده تیش دوپلر ده سی سیستالیک موجه ده دلتا ایزابر ده ایزابر ده کنه ایو ای ورتوی که کنه ای انولوس و ایو انولوس سی ده کنه ده خو تره لی پدی پوره ده سی اوزین تقلص سمره ده خو تقلص کویشی کنه دیر دیوین ندک ده کنه ده که حجم کم خو تقلص هم که خو کم وینزی دا بوتین بیا کم استرخه کوي که حجم ډیری تقلص هم خي بیا نو وینه دلته ډیر زی دا ای به ډیر جګ رسم سی بیا په دې فورم تړلې ده سه دا اوزین سه تقلص کوي دی وینه نه ډک ده دا بوتین د غوینه منی کې نه منی اوس که اوزین فشار راوړي او بوتین نه منی بوتین نور استرخانه کوي خو بیا ای دی کم رسمیگی کنه کچنه رسمیگی انولوس ویلوسیتی خو ام ای زبر ده و ام ای زبر ده دواره دی کنه دواره دی خو پا ای بنده تاکید پا دیده لپاره دیر ده سی دا اغا بنفسیهی استرخا خیلی دی مایو کارت دا خو جبری استرخا ده سی وزین وینه پا زور وقتی ده کرده پا زور کش کرده ده دا خو جبری ده کنه دغه به نفسه استرخا د سی پخپله تبې سی څومره استرخا کړی ده هغه خې درته کنه که بل انوان د منګو تاسو په تیشو دوپلر کې تیشو ویلوسټی ګرادین ده نارمال حالت کې د خو مایوکارد ده د مایوکارد دغه قسمتونه سی د اندوکارد ته نږدې دي د دې سرعت د کنټراکشن ډیر ده نظر دغه برخه ته سي دي پيريكارد لاندې دي سي دي پيريكارد لاندې دي د دې ځای او د دې ځای ترمنځ تفاوت د سرعت شته
دا خو پیریکارد نیولې دغه برخه دا حرکت نشي کولې ترنه دا قسمت آزاد قسمت دا قسمت کې تقلص کوي شي خو په سرعت سره نو نورمال حالت کې دغه تفاوت دی ویلوسیټی موجوده دا فنکشن لري په ماشینو کې کنه ستاسو ویلوسیټی ګرادینټ په دې جدار کې معلوم کیږي څنګه ده اوس که چیرې دغه جدار ترانسمورال انفرکشن سي ترانسمورال انفرکشن په دې معنا سي د دغه جدار مثلا دغه مر قسمت ټول انفرکت نیکروز وک دې برخه سي نیکروز وک اوس نو نه دا قسمت حرکت لري نه دا قسمت حرکت لري خټول سره نیکروز سره اوس نو ویلوسیټی ګرادینټ نشته تفاوت دی ویلوسیټی دلته نشته دا به صفر شي سکله ویلوسیټی ګرادینټ صفر سه په دې معنی سه دا ترانسمورال انفرکشن ده ټول جدار انفرکت شوی ده دې باندې موږ تاسو کولای شو چې ترانسمورال انفرکشن د نان ترانسمورال انفرکشن سره تشخیص تفریق کو په نان ترانسمورال کې سب اندوکاردیل انفرکشن شته مثلا دلته دغه برخه انفرکت ده مثلا دغه دومره برخه انفرکت ده دی خواته جوړ ده خو بیا هم تفاوت دی ویلوسیټی شته سي په هغه مریضانو کې چې ریواسکولاریزیشن کیږي د شریان د خلاص که مریض ترانسمورال انفرکشن و شریان د خلاص که مایوکارد ژوندی ده ویبل مایوکارد ده تر اوسه مړ شوی نه ده نو اوس هغه عضلات قرار قرار په حرکت باندې شروع کوي ډیر ورو ورو دومره هغه حرکت ورو وي چې موږ ستاسو په سترګو باندې نه سم نه ښکارېږي په تو دایمنشنال لیکو کې سمدسې ورته په سترګو ګورو هغه راته نه ښکاري خو تی شو ویلوسیټی ګرادینټ هماغه حرکت هم تعینولی شي همالته ویلوسیټی ګرادینټ منځته راځي یعنی وروسته د انفرکشن نه چې ریواسکولاریزیشن کیږي موږ او تاسو دا جدار کیدای شي د دوه درې ورځو لپاره تر یوې هفتې پورې یا لس ورځو پورې هایپوکینیتیک اکینیتیک وګورو کنه په سترګو باندې مسې اکینیتیک ښکاري اوس که چیرې موږ او تاسو بار له ریواسکولاریزیشن نه تیشو ویلوسیټی ګرادینټ تعین کړو هلته بیا معلومیږي چې دلته لږ لږ ویلوسیټی ګرادینټ پیدا شوی ده هغه ویلوسیټی ګرادینټ چې پیدا شوی په دې معنا چې عضله ژوندۍ ده ژغورل شوې ده هغه عضله نو تیشو ویلوسیټی ګرادینټ د همدغې تعین لپاره ده کاردیاک تایم انتروال مونږ او تاسو کاردیاک تایم انتروال په عادي پلسویف دوپلر کې ډیر خته اینو مثلا دلته مونږ او تاسو پلسویف دوپلر کدو یا مثلا 5 چمبر ته زو خته اینسی دلته پلسویف دوپلر مونږ او تاسو د سی جی کې کدو سی ام دی اورتا فلو معلومه سی او هم د میترال فلو معلومه سی یا کنټینیوس سویف دوپلر پیچو دلته موږ او تاسو ته موجه رسمیږي د اورتا فلو سی ده بیس لاین حرکت رسمیږي سیستول د خلاصیږي ایزوال میک ریلاکسیشن تایم ده ایرلی فیلینګ ده درست بیا استازیس ده یا غسلو فیلینګ ده بیا ترال کنتراکشن ده بیا دیاستول ختمیږي بیا ایزوال میک کنتراکشن تایم بیا ایجکشن تایم ده سه موجه رسمیږي دا موږ او تاسو په عادي دوپلر کې کولای شو دا ستاین کو یعنی موږ او تاسو دلته عادي کولای شو از والیمیک ریلاکسیشن تایم ایرلی فیلینګ ستازیس اتریال کنتراکشن دیاستول ختم از والیمیک کنتراکشن تایم ایجکشن تایم دا ټول تعین کو په تیشو دوپلر کې دغه کار کولای شو مثلا دلته وګورئ دلته تیشو دوپلر فعاله کړی ده اغه تایم انټرول فنکشن ورته ورکړې ده نو په دې کالر دوپلر کې خاطه په انټي ریفلی د میترال شولې ده سیمترال څنګه خلاصيږي څو وخت به خلاصيږي څو وخت بندېږي دلته دغه کرخه سي ده دلته دا به اتومات به دلته نوښته کیږي سي میترال والف کلوزر د چیرته ده اورتیک والف اوپننګ د چیرته ده یعنی دا از والیمیک کنتراکشن تایم ده صحیح ده
aortic valve opening na tar aortic valve closure pore da ejection time de manga tas aortic valve closure na tar mitral valve opening na pore isvonic relaxation time da be de khata be early feeling shan ready see yani petish doppler kim da kar ka wala shu kho pa pulse doppler kim manga tas ta der adida da ge tinawl tush color o da color tish doppler da kan но cardiac interval на сиди бе зин وقت mechanical discrony لپاره مهمه دي په ورزش کارانه کې لفینتریکل هایپرتروفی منسترزي په هایپرتنشن مریضانو کې لفینتریکل هایپرتروفی منسترزي د دې او د تشخیص لپاره تیشو دوپلر بیا خه کار کوي په عادي دوپلر کې پلسیو دوپلر کې دیستوریز فنکشن نه ښکاریږي خودم را داسې اوس موږ تاسو عادي دوپلر استعمال کو دغه مایکارد ټیکی هایپرتروفی ولري اوس نو موږ تاسو به تشخیص تفریقی کو سه دا نارمال موجوده که سه دو نارمالایزیشن ده دویم گرید دیستولیک دیس فنکشن ده پکې کنه دغه لپاره موږ تاسو تیشو دوپلر استعمالو تیشو دوپلر هم سه استعمال کو Annulus velocity guru. Annulus velocity po varzashkarano ke normal da izabar de manga utase normal rauzi diastol khakhi aga chok se de hypertension le waje hypertrophy kade da aw mawjad se normal gonde raagle da po pulsive doppler ke biage ke se annulus velocity guru annulus velocity de manga utase dera kuch nahi razi da malume ki se da doem grade diastol dysfunction da دا نارمال نه ده خو سید نارمالایزیشن ده نو دا موږ تاسو په والسلوا منوره باندې فرق کولی شو پرته له تیشو دوپلر نه کنه مریض ته وایي یو شیق بیا یو زفیر د پزه بد کې خولم بد کې فشار راوړي فشار داخل د صدر سي ډیر سي بیا نو کچیر دا دویم گریډي په اول گریډ بدلیږي کنه هغه په دې سره لږ مجبور چې تیشو دوپلر نه کنه او بالکل اول نه دغه د ای زبر لپاره خودمره مونږ ډیر تاکید نه کوو او ای زبر سده په انولوس کې به د لس سانتی متر پر سیکنډ نه ډیری په لترال کې به د 15 نه ډیری او دلته په تریکاست کې سده دی اوله سونه به ډیری دلته سی اوس مثلا داسې د لاسونه څومره کمیږي هغه عمر د استولز فنکشن کوي داسې د 15 لاسونه څومره کمیږي هغه عمر د استولز فنکشن کوي په تریکاست کې دلته انولس ویلوسيټي سمنګ د تریکاست ګورو هغه سې د یو لاسونه څومره کمیږي هغه د استولز فنکشن د رائټ وینټریکل کوي یعنی موږ تاسو په تیشو دوپلر کې اوس موږ ډیر مثالونه د لیف وینټریکل وکنه رائټ وینټریکل عین شی ده خو باید وکتل سی دی رائټ وینټریکل د استولې دیس فنکشن او سیستولې دیس فنکشن هم رول لري کنه داسې دغه نشته ده والته ټیپ سی ده تریکوسپیدان ولوس اکسکورژن هغه بیل خبره ده پروګنوز باندې هغه ورځي وغه کیدلو سترین او سترنډیټ چی شي دی دغه جدار دومره طول ده درست مثلا د دې دغه طول اندازه کې داشي 10 سانتی متره د سیستول کې لنډیږي د کېږي مثلا 1 سانتی متره صحیح دا جدار 2% لنډ څه د سترند په فیصد کې حساب کې 2% لنډ څه دا سترند او په څومره سرعت سره لنډ څه دا سترند ده یعنی سترند څه تغییر دی طول د په فیصدې باندې څومره تغییر وکړي دی طول مثلا دیاستول کې دومره وو په سیستول کې دومره وو 2% دا طول تغییر وکړه دا سترند ده په څومره سرعت سره تغییر وکړه دا سترند ډیر ده دغه دوه تفاوتونه دي دوه د سې لانګیټیوډینل جدار کې داسې ښکاریږي یا دلته ښکاریږي یا دلته
په دواړو کې لکه دوپلر چې موږ تاسو وایي چې د موږ تاسو صوتي بیم باید موازي دي د وینې د جریان، دلته هم دغه صوتي بیم باید موازي دي د جدار. که موازي نه وي بیا سترین سترینډیټ لږ څه تغییر کوي، سم نه راوځي که نه. نو دغه تغییر مثلا دلته ښودلی ده چې د ای نقطه ده د بی نقطه ده، دغه دوه نقطو تر منځ تغییر د طول څومره منځ ته راځي. موږ تاسو دلته پراکتیک مې څه کار وکړه که نه، سترین سترینډیټ باندې هلته موږ په شارټ اکسس کې ولاړو، د هر سګمنټ هم سترین سترینډیټ بیل بیل م تعین کړه که نه. نو اوس مثلا د دغه سګمنټ سترین سترینډیټ چې ته تعینوي، دا نقطه او دا نقطه ماشین سره سنجوي چې د سګمنټ دا کنج او دا کنج څومره سره لنډیږي او اوږدیږي که نه. او که مکمل جدار کړي هغه بېله خبره ده. خو داسې موږ تاسو ماشین کې داسې داسې دغه جدار جوف داخل نه ورته حلقه کوو، داخل نه مسې حلقه کړو، دغه خارجي جدار په خپله ماشین تعینوي چې د مایوکارد دا اندوکارد مایوکارد بردر هم تعین کړه، دا خارجي سره خپله ماشین تعینوي، خپله ماشین تعینوي اوتومات شکل بیا تا ته ښیي چې مثلا د دې سیګمنټ سترینې څنګه ده، د دې سیګمنټ څنګه ده، د دې سیګمنټ څنګه ده، د هر سیګمنټ بیلابیل ګراف رسموي درته چې سترین او سترینډیټ څنګه ده، هر فنکشن چې ورکوي سترینې غواړي که سترینډیټ غواړي دواړه درکوي، دا اوتومات درکوي. او غیر د هغې نه په عددي شکل هم درته لیکي چې سترین او سترینډیټ د کوم سیګمنټ څه رقم ده. دا ګورې او بالکل سیستولیک دیستول، سیستولیک دیستول دواړه ښیي، دواړه ښیي. دا سیستالیک موشن ده، دا دیستولیک موشن ده، څه یې دواړو کې شته ده. نو دلته په شکل د ګراف رسمیږي. نو موږ او تاسو کولی شو چې د یو برخې ورته وښیو، کولی شو چې د ډېرو قسمتو ورته وښیو. دلته عملی کې ماشین کې وکته که نه، داسې یو حلقه راتله ده، صحیح. دا مثلا په څلور برخو ویشل شوی و، دا میټ قسمت په شپږ برخو ویشل شوی و، دا په شپږ سیګمنټو ویشل شوی و که نه. د هر سیګمنټ عدد بیلابیل لیکي درته چې سترینې څومره ده، صحیح ده که نه. مثلا دلته یې لیکلي ول چې دیرش ده، دلته څلوېښت ده، دلته مثلا پنځوس ده که نه، یا دلته شل ده. د هر یو عدد یې بیل بیل لیکلی و، دا د اپیکس څلور سیګمنټونه دي، دا د میټ، دا د لاترال. داسې ګرافیک شکل باندې درته عدد هم لیکي چې د کوم سیګمنټ سترینې څومره ده، سترین ریټ یې څومره ده، دا درته ښیي. خو موږ ویل د هر سیګمنټ بیا سترین سترین ریټ بیا فرق کوي که نه، بیا هغې لپاره نارمل رنجونه تفاوت کوي. هو بالکل، دا خو صحیح ده، دا خو صحیح ده. چې اوس موږ تاسو ویلی چې که دغه عضله سیګمنټ داسې تقلص کوي، صحیح، طول نه داسې کمیږي، صحیح. نو دا که موږ او تاسو داسې وګورو سم نه راځي، عدد به کم راشي که نه. خو د هر سیګمنټ لپاره د سترین سترینډیټ جدا ارقام دي، نارمل ارقام دي. د همدې لپاره دا سترین سترینډیټ ډېر زیات عمومیت پیدا نه کړ، کنی څو کاله پخوا را پیدا شو که نه. د دیسکیمی د تشخیص لپاره ډېره ښه وسیله ده، د ټولو د تو دیمشنال نه، د ایمود نه، د ټولو طریقو نه، دغه تیشو دوپلر نه که نه، د انولس ویلیسیتي او چانس موږ تاسو کړو، د ټولو نه سترین سترینډیټ ښه طریقه ده. خو عمومیت یې د دې لپاره پیدا نه کړ چې مختلف طیقات څه وشول، نارمل رنجونه پکې مختلف راووتل، د هر سیګمنټ لپاره مختلف راووتل. لا تر اوسه پرې باندې ډېر کار روان ده، کیدای شي بیا ثابت عدد د هر سیګمنټ لپاره بیل بیل پیدا شي. خو د اوس لپاره هم دغسې باید ومنو چې د موږ او تاسو خط باید موازي که نه. مثلا په شارټ اکسس کې خو بیا ټول موازي نه راځي چې موږ او تاسو سترین او سترین ریټ د هر سیګمنټ دلته بیلابیل سره وګورو، پر سیګمنټ کې خو موازي نه راځي، صحیح ده که نه.
شو تراکنگ چی شاید من گوتا سے مایا کارت دغه دالف انتقال ده سیستول سی کی دا جودار د سرزی دا جودار د سرزی سر راتولی د سر راتولی دغه جودار لخپل زین څومره بیجه ایس د تیشو تراکینګوی دسپلیسمنت داسمنان بیزای کیدل دی دا جودار لخپل زین څومره بیزای ایس چې څومره ډیر بیجه کیږي هغه مر سیستول خده مثلا ک دا جودار او دا جودار دلته سره راشي رانیږدې سینو د دې سیستول به د دې بوتن ډیر خي ک دا جودار لک سره حرکت ولري نو د دې سیستول به خراب وي په اسکیمی مریضانو کې مثلا دا قسمت تقلص نه لري دا قسمت لري دا قسمت لري دا قسمت تقلص نه لري دا قسمت تقلص لري د دې تقلص او دا ځان سره کشې دی خوته دا پاسیف موومنت ده پاسیف حرکت ده صحیح پاسیف حرکت کې ترغو سیستر ګډېر دی کو سره آشنا نه وي دا پاسیف هم دی اکټیو حرکت غونډې سړی ته ښکاریږي مثلا دا سیګمنت مثلا دا برخه ده هایپوکینیټیک ده یا کینیټیک ده د دې قسمت تقلص کړه دا سه تقلص کې دام ځان سره د سره ولی یا مثلا دا تقلص کې د سره ولی ځان سره حرکت ورکې هم دغه قسمت ته کشکې ځان سره کشې نو کچېرې سترګې آشنا یې ور سره د والموشن اب نارمالتی سره بیا د پاسیف حرکت هم ښکاریږي په دې سیمنګ تاسو د عضلې تقلص ته د سې ګورو سې د سې جوف ترا داخل سې صحیح که جوف ترا داخل سر ټیکنس د سې را پیدا کو نو هغه موشن سم ده که داخل ته ټیکنس پیدا نه کو هم دلته جې په جې خوځیدنه نو هغه والموشن اب نارمالتی لري صحیح که سترګې آشنا یې غلطی کینه خو تیشو تراکینګ سې ده پاسیف موومنت ته نمره نه ورکوي موږ او تاسو په تیشو تراکینګ کې کولی چې د یو سیګمنت ورته په نښه کړو چې د تیشو تراکینګ موږ ته راوښیه د هماغه سیګمنت موجود ده چې درته ښیي چې له خپل ځای نه څومره بې جایه سوی ده دا په دیستول کې دلته و په سیستول کې دلته ده دا څومره بې جایه سه غیر د هغې نه دلته په رنګ هم ښکاره کوي مختلف ماشینونه داسې مختلف ده په رنګ باندې ښکاره کوي د دلته د دې څنګ ته ګوري یو کالر بار ده دا مختلف رنګونه ښیي درته لکه دا د وین ادرار ګلوکوز چې موږ ګورو په سترپونو باندې که نه بیا د بوتل شاته څو رنګونه وي هغه سترپ چې ادرار ته ورداخل کړه رنګ اخلي رنګ بیا د بوتل شاته چې کوم رنګونه دي دې سره مقایسه کوو هلته لیکلي دي چې مثلا که دغه رنګ یې واخیسته ګلوکوز دومره ده که سپین څومره ده که سور څومره ده که زیړ څومره ده که نه دلته هم دغه کالر بار دلته نښه ده مثلا دغه سور رنګ څه ده صفر ده که مایوکارت سور رنګ واخیست په دې معنا چې هېڅ حرکت یې نه ده کړی هېڅ بېجه یې سوی نه ده له خپل ځایه که مایوکارت شین رنګ واخیسته په دې معنا چې شپږ سانتي متره دی شپږ ملي متره دی له خپل ځای نه بېله جه سوی ده که نه که داسې ګلابي رنګ یې واخیست په دې معنا چې دولس ملي متره دی بېجه یې سوی ده نظر دی دغه ته رنګ ته یې موږ تاسو ګورو چې دغه مایوکارت مثلا دغه ګلابي رنګ اخیستی دی دا ډېر بېجه یې سوی ده له خپل ځایه دغه جای سور رنګ اخیستی دی د هېڅ نه ده بېجه یې سوی نظر دی رنګ ته بیا دې سره مقایسه کوو خو ښه طریقه یې دا ده چې موجه رسم شي موجه چې د سیګمنت رسم شي عجه دې دومره مقایسې نشته داسې موږ تاسو مقایسه وکړو دا تیشو تراکینګ ده بالکل بالکل یو بل موږ تاسو سپیکل تراکینګ لرو په سپیکل تراکینګ کې مثلا موږ تاسو شار تاکسیس ته ولاړ شو شار تاکسیس کې دلته د مایکارت څه ده مختلف قسمتونه مختلف ایکوجینیسیتی لري د دې ایکوجینیسیتی مختلف دي
سپیکل تراکینګ کې څنګه ده مونږ او تاسو دغه قسمت په نخښه کوو سي سپیکل علاقه ته وایي نه کې ته وایي کنه د دغه ځای ایکوجینیسټی د نور قسمتو سره خامخا تفاوت کوي دا یو شان نه ده مونږ او تاسو هم دغه ځای په نخښه کوو د دې موشن ګورو چې څنګه ده حرکت کوي کې نه کوي درست مونږ او تاسو په اناتومي کې ویلې چې مایوکارد څه ده دوه رقم عضلات لري یو رقم عضلات د دې سي دي حلقي دي داسې بوتین شاوخوا را تاو شوي دي چې تقلص وکړي بوتین له عرض نه لنډوي صحیح ده داسې را لنډوي او یو رقم نور عضلات مونږ او تاسو ویلي چې هغه اوبلیک عضلات دي داسې تللي دي یو د بل په خلاف تللي دي دا اوبلیک عضلات دوه طبقې اوبلیک عضلات لرو دغه اوبلیک عضلات چې کله تقلص وکړي یو د بل مخالف جهات دي دا قلب ته داسې تدوري حرکت ورکوي داسې دوري حرکت ورکوي داسې نو داسې قلب داسې حرکت وکړي د تول نه لنډیږي داسې صحیح ده نو دغه تدوري حرکت په سپیکل تراکینګ کې ښکارېږي چې دا قلب داسې حرکت کوي صحیح ده چې داسې موشن کوي دا په دې شارټ اکسس کې ښکارېږي چې دا څنګه موشن کوي اوس که مونږ تاسې دغه ځای په نښه کړو بوتین تقلص کوي دا له خپل ځای نه بې ځایه شو دلته راغی نو په دې معنا ده چې دا قلب حرکت صحیح ده درست مثلا دغه تور توش ده مونږ او تاسې دا په نښه کړی ده صحیح ده په نښه کړی یم ده چې داسې څه د حرکت یې ته ګورو په سیستولو دیاستول کې صحیح دلته چې دغه ځای مونږ او تاسو په نښه کړو مثلا یا هم دا ځای په نښه کړو داسې دا ځای دې چې په نښه کړو دا دې لکه په دې مایوکارد کې چې مېخ کړی یي او مایوکارد چې کومه خوا ځي ستا دغه نښه هم هماغه خواته ځي په سپیکل تراکینګ کې اوس مثلا مونږ او تاسو دغه ځای یو ټکی په نښه کړو دا هم سترګې باندې سم نه ښکارېږي که نه سیدي حرکت به یې وګورو چې اخوا دېخوا ده څنګه ده داسې وبولئ چې دا د بایسیکل په ټایر پورې که نه یو ټاپه دې لګولې ده هغه بایسیکل ټایر چې تاویږي دا ټاپه هماغسې ورسره یو ځای تاویږي صحیح ده که نه یا د موټر ټایر ده که نه یو ویل ده په هغې پورې دې یو نښه کړې ده یو ټاپه دې پرې لګولې ده او ویل چې تاوی یا ټاپه هماغسې تاویږي ورسره که نه دلته هم چې دغه ځای مونږ او تاسو په سپیکل تراکینګ کې په نښه کړو چې مایوکار څنګه حرکت کوي دا نښه ورسره حرکت کوي مونږ او تاسو ته خو دا بکس ښکارېږي که نه بکس خو غټ ده دلته اوس ګورې دلته لږ خیره راغلی ده دا بکسونه دي چې د هر سیګمنټ باندې یو یو بکس ایښی ده د هر سیګمنټ حرکت ګوري موشن یې ګوري چې دغه تدوري حرکت شته ده که نه شته ده صحیح دا نو سپیکل تراکینګ ده سپیکل تراکینګ چې ده دا په زاویې پورې تړلی نه ده لکه دا سترین او سترنډیټو دا شی دا اصلا په تو دایمینشنال ایکو باندې ولاړ یو شی ده که نه په دوپلر باندې ولاړ نه ده په تو دایمینشنال باندې ولاړ ده نو اما موشن تدوري موشن ښیي دی مایوکارد او په سپیکل تراکینګ کې دا تدوري حرکت ډېر ښه ښکارېږي نورو طریقو کې بیا دا تدوري حرکت نه شو کتلی که نه دا نور لانګیتودینال حرکت تقلص او سیستول او دیاستول مونږ او تاسو کتلی شو نور یې نه شو کتلی نو مونږ او تاسو اسکیمیا لپاره ډېر ښه آپشن څه ده هغه د سترینو سترینډیټ ده په هغې باندې ډېر ښه کتلی شو وایي مخکې له دې نه چې تاسې په سترګو باندې وګورئ چې د مایوکارد فنکشن خراب شوی ده هایپوکینیتیک شوی ده یا کینیتیک شوی ده مخکې له دې نه چې تاسې ته په سترګو ښکاره شي سترینو سترینډیټ کې تغیر راځي په سترینو سترینډیټ کې تغیر راځي صحیح نو غیر د هغې نه اسکیمیا مونږ او تاسو همداسې تو دایمینشنل ایکو کې ګورو هایپوکینیزیا او اکینیزیا دا شیان ګورو دسکینیزیا په تیشو ویلوسیتی هم کتلی شو چې هلته انولس ویلوسیتی مثلا چې ګورو یا د مایوکارد دغه ځای مثلا دغه ځای ورته په نښه کوو د دې سیګمنټ سیستول و دیاستول ګورو مثلا سیستالیک موجه دلته ده دیاستولیک یې دلته ده صحیح
په اسکیمی کې په تیشو دوپلر کې ډیر زر تغییر راځي، سیستولم خرابېږي، دیاستولم خرابېږي. یعنی اس موجم دې موږ او تاسو کمیږي، ای موجم دې موږ او تاسو کمیږي، دواړه کمیږي. تیشو تراکینګ کې تغییرات راځي، سپیکل تراکینګ کې تغییرات راځي. دا ټول میتودونه دي چې موږ او تاسو کولای شي سوي هغه د اسکیمی تغییرات وګورو. خو ځینې وخت داسې سي، مثلا مایکارد ویبل که نه، ویبل مایکارد دی، هغه ویبل مایکارد کې پوست سیستالیک شارټننګ منځته راځي، تقلص کوي، لږ په ځان باندې کوي، صحیح، لږ په ځان باندې تقلص کوي. که موږ او تاسو ای سی جی لاین ولرو د سترین او سترین ریټو تیشو دوپلر سره که نه، نو هلته بیا موږ او تاسو د هر سیګمنټ بیا هغه لیت شارټننګ سې ده هغه بیا لیدلی سو. دا دلته اوس ګوري د هر سیګمنټ خطونه په بیلابیل رنګونو باندې دي. دلته موږ او تاسو ای سی جی خط ده، اوس مثلا دغه شین خط سی ده، دا د دې جدار ده، د انفیرورال ده، صحیح، دا د انفیرورال ده. دا سور خط د اپیکس ده، دا زیر خط د انتیرورال ده، صحیح. اوس نو دلته موږ او تاسو کیو موجه ده، د ای سی جی خط دلته سته ده، دا کیو آر اس ده. مثلا دلته ګورو سی د کیو شروع نه سیستول د اپیکس څه وخت منځته راغلی، سیستول د انفیرورال څه وخت منځته راغلی، او سیستول د انتیرورال څه وخت منځته راغلی. او د کیو نه ټول کنه، اوس دې خط تاسو وګوري اپیکس او انفیرورال دواړو په یو ځای تقلص کړی ده، دغه انتیرورال په ځان سره تقلص کړی ده، صحیح، او مطابق د کیو نه، کیو نه لږ وروسته راغلی کنه. نو دغه فاصله موږ او تاسو کولی شو په سترین او سترین ریټ کې هم په تیشو دوپلر کې ټولو کې تعین کړو چې پوست سیستالیک شارټننګ دې ته ورته وایي. پوست سیستالیک شارټننګ په دې معنی سي نور جدارونه تقلص کوي، لنډیږي، خو هغه سیګمنټ هم ویبل ده، ژوندی مایکارد ده، تقلص کوي خو په ځنډ سره یې کوي. خواهم دیسنکرونی ده کنه، دیسنکرونی ده، دیسنکرونی خدا خو مطلب داده سی یو مریض ده تر ریوسکولاریزیشن که یو جدا اکینیتیک ده نکروزی کرده ده کنه، او بخی اکینیتیک ده شیدیان ده ضرورت خلاص که ازاله جوانده پاتی سوله، نکروز نه بچ سوله. نو ده تقلص سی پیدا که خب زن سر تقلص که ده نور سگمنتون تقلص که، مثلا دا سگمنت، دا سگمنت، دا سگمنت، دا سگمنت، دا ټول په یو ځای راغلل منځ ته که نه، دا په خپل ځای ولاړ ده، دا بیا وروسته را وړاندې کیږي، تقلص کوي لږ په ځنډ سره که نه، لږ په ځنډ سره تقلص کوي، دې ته پوست سیستالیک شارټننګ وایي. نو دا په اسکیمی کې داسې موږ او تاسو هغه ویبل مایکارد زیاتره همدغسې لږ په ځنډ سره تقلص کوي.